سرک زندگی. خور مې ما سره خیانت وکړه او زما مینې سره له کوره وتښتېدله. رښتینې کیسه. مینه او درنښت. ګرانو اوریدونکو، هیله لرم چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. دغه کانال سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو او دوستانو سره یې هم شریک کړئ. له دې کانال څخه رښتینې کیسې په پښتو او دري خپریږي. نننۍ کیسه زموږ یو افغان خور لیکي چې داسې لیکي: سلام، زما مستعار نوم ګلستانه ده. موږ اووه خویندې یو چې یوه زما څخه مشره ده او نور ټولې زما څخه کشرې دي. موږ د پروان ولایت څخه یو او پلار مې په نظام کې کار کوو. پلار مې له دندې له طرفه یو جنوبي ولایت ته تبدیل شو او موږ هم ورسره لاړو. په جنوبي ولایت کې مو ژوند کوو. زما پلار یو موټروان درلوده چې فیاض نومېده. فیاض د څېرې له نګاه ډېر ښکلی جذاب ځوان و. فیاض زما خوښ شوی و او هر مازدیګر چې زما د پلار د راتلو وخت کېده، زه به په یو پلمه پاس کوټې ته تلمه تر څو له کړکۍ څخه فیاض یو ځلې وګورمه. فیاض هم ماته متوجه سوی و او زه یې لیدلی ومه. یو ورځ چې زه مکتب ته تلمه، فیاض راپسې راغی او راته یې ویل: ګلستانه، زما تا سره مینه ده. ما ویل: ورک شه لوده هلکه، څوک دې ونه ویني. فیاض راته ویل: زه پوهیږم چې ستا هم ما سره مینه ده، ولې راته نه وایې؟ ما ورته ویل: زر لاړ شه چې څوک دې ونه ویني. فیاض لاړ. د فیاض مور او پلار په کلي کې ژوند کول، خو د فیاض کاکا زموږ څنګ په څنګ همسایه و او فیاض خپل کاکا کره ژوند کوو. یو ورځ چې زه د پلار د راتلو وخت کې پاس کوټې ته پورته شوی ومه تر څو فیاض وګورمه، مور مې راپسې راغله او راته یې ویل: ګلستانې لورې، ولې داسې کارونه کوې؟ که څوک پوه شي ستا د پلار عزت او وقار ځي. ته خپل د پلار عزت او خیال وساته. زه د مور په دې خبرو باندې مې سوچ وکړه چې مور مې رښتیا وایي. ګرچې زما او فیاض مینه د یو کتلو په حد و. کله چې ما فیاض لیده، زما زړه به سکون پیدا کوو او فیاض هم همدغه شان. کله چې مور مې دغه خبره وکړه، وروسته له هغه زه د پلار د راتلو وخت پاس کوټې ته نه تلمه تر څو فیاض وګورمه. څو هفتې مې زړه کلک کړه، نور مې بیا عادت شو. زما څخه یوه خور مې کشره وه چې لیلا نومېده. هغه ډېر مضره وه. یو ورځ چې د فیاض د کاکا ښځې مونږ کره راغله او ماته یې په لاس کې پټه یو لیک راکړه او خپله لاړه. ما هغه لیک خوشې کړه چې فیاض راته لیکلی و: زما ګلستانې، ولې بې وفا شوې؟ زما سترګې سپینې شوې ستا لارې ته او پښې مې وچې شوې. ستا د یو دیدن په ارمان ساعتونو درېږمه.
ته ولې داسې کوې؟ ما د فیاض دغه لیک ولوسته او جواب مې ورته ورنه کړه. کله چې ما جواب ورنه کړه هلته فیاض زما د خور څخه پوښتنه کړې وه چې ولې ګلستان زما د لیک جواب یې رانه کړه. لیلا خور مې ورته ویلی و چې ګلستان ته مې ویله چې ولې فیاض دې پر ځان مین کړه او اوس یې جواب نه ورکوي. ګلستان راته ویل فیاض زما د لیک د جواب ارزښت نه لري چې زه ورته لیک ورکم. ګلستان ویله چې زما پلار دنده ته وګوره او د فیاض دنده ته وګوره. فیاض یو موټروان هلک ده. زه نه غواړم هغه سره اړیکې ولرم. لیلا ډیر دروغونه زما د خولې څخه فیاض ته کړي وو او بل غټ دروغ یې ویلی وو چې زما د خاله زوی ګلستان پسې جرګه راځي. ګلستان هغه د خاله زوی ته مې خوشحاله ده ځکه اوس تا ته جواب نه درکوي. فیاض هم په ضد کیږي او لیلا سره د مینې رشته جوړوي او لیلا هم همدغه له خدای څخه غوښته. هره ورځ چې لیلا د فیاض کاکا کره تله فیاض لیلا سره په یوه کوټه کې دننه کېده او مینه یې کول. لیلا بیخي لیونۍ شوې وه. مور مې لیلا یې وهله چې ولې د فیاض کاکا کره ځي خو لیلا خبره یې نه منله. بالاخره فیاض لیلا ته وایي چې ما سره زموږ کور ته ځي. لیلا هم منلی و ویلی و زه در سره ځمه. فیاض لیلا ته ویلی و که زه تا پسې جرګه ولیږم پلار دې تا ما ته نه راکوي او بل طرف ما له وظیفې څخه هم باسي. لیلا حاضر شوی و چې فیاض سره وتښتي. کله چې د فیاض د کاکا ښځه خپل پلار کره ځي فیاض خپل ورور د کلي څخه غواړي او ورته وایي چې زه د قومندان لور تښتومه. ورور یې هم ورسره مرسته کوي. یوه شپه چې مونږه ډوډۍ وخوړه ټول د خوب لپاره خپل ځایو ته لاړو. لیلا په بیله کوټه کې ویده کېده. کله چې سهار شو لیلا چای ته رانغی. 10 بجې سو. مور مې راته ویله ګلستانې زه لیلا ویښه کړه چې غرمه شوه. لاړمه کوټې ته چې لیلا په ځای کې نشته. ما خپلې مور ته ویله د حولې ټول ځایونه مو ولټوو لیلا نه وه. د فیاض د کاکا کور هم قفل و. کله چې شپه مونږه خپل کوټې کې د خوب لپاره تللی وو لیلا د بام له لارې څخه د فیاض کاکا کره ځي او تر سهار هلته پاتې کېږي. سهار وختي د فیاض ورور موټر راولي او لیلا په چادري کې وځي او ځي. لیلا فیاض خپل کلي ته بیایي. دلته کور کې چې مونږ لیلا ولټوه لیلا نه وه. مور مې پلار ته مې ویل چې لیلا نسته. ما خپل مور و پلار ته ویل چې لیلا فیاض سره تښتېدلې ځکه زه پوهېدلمه. پلار مې د فیاض کاکا یې بندي کړه او ډیر شکنجه یې وکړه مګر کاکا یې ویل چې زه خپل کلي ته نشم تللی. ما د نظامي په جرم وژني مجاهدین. بیا ټول خلک ویل چې کاکا یې بې ګناه ده. پلار مې کاکا یې خوشې کړ.
او پلار مې د ډېر شرم څخه بیرون نشو وتلی. خپل وظیفه یې تبدیل کړه کابل ته. مونږه کابل ته لاړو. هلته پلار مې ډېر تشویش څخه یو ورځ ورباندې د زړه حمله راغی او مړ شو. څو کاله وروسته چې لیلا 4 اولاده درلوده، زمونږ کره راغی او زما مور ته ژړاګانې وکړه. مور مې هم لیلا یې وبخله. هغه وخت ما هم واده کړی و او 2 بچیان مې وو. فیاض ما ته ویله ما فقط ستا په ضد لیلا سره واده وکړه. زه لیلا سره مینه نه لرم او نه مې مینه ورسره درلوده. زه ستا په مینه اوس هم غرق یم. ما ورته ویل ما اوس واده کړی، مه کوه داسې کارونه، ګناه لري، ته مې اوښیې. فیاض وایي ستا یو دیدن چې ونه کړم لیونی کېږم. ستا یو تش دیدن. اوس هم زما کره هفته کې یو ځلې راځي، فقط زما دیدن ته. زما او د فیاض مینه رښتینې مینه وه، خو په منځ کې زما خور دننه شوه. دغه و زما د ژوند کیسه. ګرانو اوریدونکو، هیله لرم چې دغه کانال سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو او دوستانو سره یې هم شریک کړئ. تر بل داستان تاسې په پاک او مهربان رب سپارم. الله مو مل شه.